سیکیورٹی فورسز په خیبر پختونخوا او بلوچستان مختلف ضلعو کې تیر 15 ورځو کې د اپریشن دوران درې څلوېښت ترګر وجلې دي. آی ایس پی آر لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی چې سیکیورٹی فورسز په 12 او 13 دسمبر ضلع لکی مروت کې په خفیه اطلاع کاروي کړې ده، کوم کې چې شپږ ترګر وجل شوي. دا شان خیبر پختونخوا کې 9 دسمبر نه تر اوسه پورې 13 ترګر او بلوچستان کې 15 ترګر وجل شوي دي. پاک فوج ترجمان ادارې لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی چې اپریشن د ترګرو د موجودګۍ په اطلاع شوی دی، د کوم دوران چې ترګرو پټ ځایونه په نښه شوي دي. آی ایس پی آر خپل بیان کې ویلي چې سیکیورټی فورسز علاقې نه ترګرو خاتمې لپاره پوره ازمه دي او تر اخري ترګر خاتمې پورې به اپریشن جاری وي.